السلام علیکم ګران کتن کو څنګه یې خیسیت مخه دی لالا ټی وی باندې یو مشهور دی یو سړی دی شو دغه سړی دی دا تصویر لګیدل دی زته ما مې علماء پسې ویډیوګانې مکوا علماء پسې ویډیوګانې مکوا کاریا صاحبان م بدلا موا دا زموږ د مصلی او زموږ د پټکی وارثا دی دا م بدلا موا او کاری سه پسې چې کومې ویډیوګانې تا کړې دي دا ډیلیټ کا خو په سړی توپ دا ډیلیټ کا خدا دا شوده بچی چې کم دے زما ویڈیوگان ڈیلیٹ کی زما ویڈیوگان من ڈیلیٹ کو ما پاس کوا قربان بچی ما پاس سمر کے کوا لاس اخلاص تور دے پلاس خو علماء پاس ما کوا کاریان پاس ویڈیوگان ما کوا د یو وایس ما تکڑے دا وایس تاس ووری او بیا پہ خبرې کو صدر اکبر خان ګوره نن دره په سپل ویډیو کړی دا او بار بار ته کنزل کوي ګوره ما ویډیوګانې ډیلیټ کړې خو تا یو ویډیو هم ډیلیټ نه کړه صحیح شوه که تا چیرې نور ویډیوګانې ډیلیټ کړې نو شاید ما نور به هم ویډیوګانې ډیلیټ کړې خو تا معلومات راته نشته چې ته ولې خپلې ویډیوګانې نه ډیلیټ کړې دلیل څه ده او نن دمره بس ویډیو کړې ده هغه چمچه در سره ناسته او هغه تا نه سوالونه کوي بیا ګوره داسې وار به راشي ګوره بیا زم یو سوشل ورکر یم او تم یو سوشل ورکر یې غلطي د انسان نه کیږي سبا ستا وار راشي بیا به زه تا باندې چې ما ستا ویډیوګانې ډیلیټ کړې دي د کاري مې نه ډیلیټ کړې نو زه درته ویم د بد خنزیر بچیا د قربان بچیا ټول عمر د ښځې چلولي دي همدغه چې کومه دا تا ته وایسونه کوي همدا چلې هوټل کې چلې په ډریورانو کلینډرانو باندې دا ښځې ته چلې دی خو ګوره او بل روزګار دي نشته دغه دی کې نښتې موبایل لرې اخیستې دي زموږ علماو پسې زموږ کاریانو صاحبانو پسې خبرې کې دا جبه بودله ګوره پریکمه ګوره اوس درته بیا هم ویم د سړي بچی شه د کاریانو له واوړه ټول عمر د هلکان چلولي دي ښځې چلولي دي قربان بچیا زه دې نه پېژنم چې ته بیا بیا کاریانو پسې خبرې کوو د کاریانو ته تا چې دا د پلیته ویډیوګانې تا په دی دغه پریښې دي په پیج دا ډیلیټ کړه کنه کوم چې کاریانو صاحبانو پسې دا ویډیوګانې کړې دي او تا په دې خپل پیج کښې جوړې دي لایک او پالور دپاره ته لاندې وګوره کمنټس کښې درپسې خلکو څه کنزل کړي دي قربان بچیا زه دې نه پېژنم چې ته علما پسې ته ویډیوګانې کې د خر بچیا نظیر نامه دی که څه نامه دی د لالا ټی وی نامه دی خې لالا د شوده بچیا ته بار بار ته علما پسې ویډیوګانې کې علما پسې ویډیو ما پسې کوه که خنجر زویم ما تا ته نه دي ویل چې زما ویډیوګانې ډیلیټ کړه ما تا ته وی د کاري صاحب ویډیوګانې ډیلیټ کړه د کاري صاحب ویډیوګانې ډیلیټ کړه نو الله به درته ویم چې به زه عیش کوه چې ته کاریانو پسې ویډیوګانې کې او زموږ امامانو پسې زموږ چې کوم استاذانو پسې ویډیوګانې کې زه به دې رانیسم زه به دې رانیسم د خر زویا په دې کار کولو باندې د نه سړي بچیا ته بیخي د کمسل او د بې ذاته بچی ستا د ستا به دغه مور څو مېړونه یي ځکه چې ته د کاریان تا رانیولي دي د جومات استاذان تا رانیولي دي یو کنجرې سره تا لاس ورکړی دی یو د کنجرې ته ملګرتیا کې جان حبیب رونیسا الیب خان شیرپاو رونیسا بل کس رونیسا بل کس رونیسا زه به چا پرین شو پتا شه نو ته کاریان رانیسي د کنجر بچیا د بذاته بچی ټول عمر دی هلکان چلولي دي ښځې چلولي دي ته ځان ته سړی وې دا د کم اصل بچی دی ښه دا کم اصل بچی دی خفه نه شئ زما په دې خبرو خو د ده سره همداسې خبرې کول پکار دي خوشحاله اوسئ.